الو او باخون کی سیخ سن طالباناما ګرانو زکونکو سلام خره غلست خدای دې کری چې تاسو ټول روغ او جوړ او صحیح خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو خیاسه او استاد مننه او استاد شکر چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نن ترلاسه پېکوه او استاد ګرانو زکونکو مننان زه ټول سم ټولږي د بیلوي شی مضمون ولو چې زمنګ دې نن ننیل واس اونوانده د بالغ یا رسیدل سپارم جوړښت یعنی هغه سپارم چې د بوخوالي درجه ته رسیدل د بوروغ مرحله ته رسیدل سړول جوړښت لرلو ته نه دي موضوع په هټ لبا نن ننیل واس کې خبري وکړو خو مخکې لدی چې لار شو نن ننیل واس پيل کړو یو ولر نکټنه په ټیل واس کو دا چې په ټیل واس کې مونږو موضوع لوسو کچیرستا سپیځ وی په تیر لوست کې موږ د سپارم د تولید په اړه خبري وکړه زکهونکو په دې پوي د لوچ سپارم په خاصیو کې تولیدي خو سربېره پر دې هرہ خاصیا په سولګونه ټینګ توشیوي مارپیچي ټیوبونه درلودونکل چې همداګه په برخه کې یا هم دغه مارپیچ ټیوپونه په برخه کې د میوسز د عملیه په نتیجه کې زده کولونکو د اسپرم تولیدي بل برخه یا هم هغه هورمونونه چې زده کولونکو د نخاميه غوډي د مخکيني برخه څخه تر شوکیږي دا د شو خصيو تخم د انو فعالیت تونه کنټرولوي چې دغه هورمونونه عباره د ټیسټوسترون او فولیکل سټیملټینګ هورمونونه څخه عباره دي یو بل ون موږ هم لسته زده کولونکو چې هغه د اسپرم په خیدل او زیر مکیدل دا. کلچ نحو اس پرم تولیدی کې ستکون کو د غس پرم د حرکت قابلیت نه لري بلکې د یوش میرو او د ټیوبون نه لري د حرکت کوي کلچ اس پرم تولید شوز د کوونکو د پی ا پی ډایټ مې اس کې ظاهر مکېږي په پی ډایټ مې اس کې د د پوښوالی مرحله ته رسیږي او سربېره پر دې عمل ته د حرکت کولو قابلیت پیدا کوي چې دا هم هغه موضوع دی چې په تیلوس کې منول وسله او ستامکړه نو تاسو په تیلو اسې کوم اسن ځای پوښتنه نه لری نو استاذي د تاریخ یعنی تاسو د تیلو اسموځات په سماتو د سکری نو چې په تیلو اسې کوم پوښتنه نه لری راځي چې نه نه ایلواس پېلکو زمونږ ته ملا تړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شي ذکون کو ازمګ د نن انیل واس اونوان دی د بالغ یا رسیدل سپرم جوړښت د دې په حق له معلومات سره وګرو مانی څه شه ده سربېره پر دې سپرم سره ولیک ډول کی د دې موضوعات په حق له وا په نن انیل واس کوم خبرو نور ازي چخل واس پيل ګرانو د تکون کو په کلي شکل سره سپرم د دریو برخو څخه تشکیل شوې چې د دریو برخې کوم کوم دي لومړی برخې سر بیا ور پسی تا نه او د ریما برخې هملکی د دې برخې دی چې د همدغه د ریوبرخو څخه سپرم تشکیل شي و, و, و یا جوړ شوه دي ځکهونکو د سپرم سر یو ډول انزایم لري چې د القا په وخت کې د کولای شي چې په اساس نیسره تخمیه تداخل شي یان د القابو وحکې په تخمکه د سپارم داخلول اسانه کوي نه پام دی اساس هم د غیظ زم د سپارم په سره کې موقټ لري مایزنی برخه چې همداګه تنه برخه د دې کوونکو د تنه په برخه کې زیات شویر مایټوکاندريا ويشتون لري چې دا تخمې ته د داخلي ګل په منزور د سپارم لپاره د ضرورت وړ انرجی برابروي یعنی سپارم به یو مقدار انرجی وي لري تر څو دا کولای شي چې تخمه ته داخل شي چې همداګه انرجی د مایټوکاندريا په واسطه برابرېږي یع چمټو ګیګی د سپرم لکه یو پیاوړې قمچین د سدکون کوچې سپرم ته د خوځېدو وس یا توان ورکوي نو همدغه برخه چې سپرم د دې قابلیت پیدا کوي چې حرکت وکړي دا برخه یا د قابلیت چیرته پیدا کړي په اپیډایر مېسکې ګټه کړي د قابلیت یوازې د سپرم سر تخمې ته داخليږي پلارنې میټوکانډريا اولاته انتقالی یعنی همدغه اسپرم ده چې د ځان رسوي تخمېته تخمه الکا کوي او په نتیجه کې همدغه هم پلار نه مای توکاندریه یعنی هغه مغه مای توکاندریه چې په اسپرم کې د نوخه خپلر مای توکاندریه ده د اولاته انتقالی نو په دې شکل سره ستكون اس کو اسپرم د دې جوړښت له دن کې چې سو برخه شوه درې برخه شوه د سر برخه د تنه برخه او همدارنګه د لکی برخه بلبه هرخه په ننننل واس کلولو هغه منی د اس تکونکو کله چې سپارم د ادرار د ننل پلوری حرکت کوي د یو ډول مایع سره ده غډوډي کی یا هم غډي دا مایع د دری ډولو اکزوکرائن غدو څخه سوسول کیږي کومه مایع ځکهونکو همغه مایع چې د ادرار په ننل کې موجوده ده او د همدغه سپارم سره یوځای کیږي چې ل سپارم سره د دې ترشهات او مخلوطیدل لته مني ويل کیږي یعنی مني سره او مرسات سره ستكون کو هم د سپارم او هغه ترشهات چې د اضرار په نل کې موجود دي چې د کوونکو د درې غديد مني کسوره د پروستات او د ویلبورې ترال غدي دي د مني کسوره د مثانه او رکتومټرمنس موقعیت لري یو ډول مايي دا تولیدوي چې قند لري او سپارم ورسخه انرژي اخلي یعنی په همدغه تر شوهاتو کې یا هم په همدغه ماي کې انرژي هم شتون لري زکهونکو قند په کې موجود دی چې ورته همدغه قند سره سپارم د انرژي لپاره د کار ورسخه اخلي دا پر اوستات غو دا چې د مسانی لاندې واقع د د کوونکو یو القلی مایه تر شو کوي چې د خزي د تکثوري سیستم د تیزاب د خنځاکېدو سبب ګرځي مکه لده چې منی له بدن څخه خارج شي د بلبوری ترال غو دا هم القلی مایه سسوي تر سود اضرار په نل کې تیزابي اثر د خونځاکې د انزال په وخت کې 3.15 مليلیټر په اندازمه ني 430000000 سپرم پکې موجود دي د کوونکو د بدن څخه خارجي زیاتره سپرمونه په معنسه کسوري سیستم کې مري د قلب لپاره معمولا زیاتمیر سپرمونه ته ارتي اشته کچې یو میلیلیټر منی کې د سپرمونو شمیر ل 6 میلیونو څخه کم ستكون کو معمولا د 50 وایل کیږي ځکه چې همدا غیر قبیاسرته نه رسیږي نو کله چې د غیر قصر ته ورسیږي یا باید سره ورسول شي سمره سپرمونه باید موجود وي څکهونکو په یو میلیلیټر منی کې باید 60 میلیونو سپرمونه موجود وي دا هم ستكون کو منیو دا چې کالچه همداغه سپرمونه د ادرار پنل کې چې کوم تر شوهد موجودي له حقي سره ګټشي د تڅ شویل کیږي دیتا منی ویل کیږي چې همداغه تر شوهد چې همداغه تر شوهد egzokar غوډو په واسطه سلترسیږي بلابرخه په نننانی لوس کله لوس دکونکو د سپارم لیک د سپارم تولید په حکله مخابره وکړي د سپارم انکشاف په حکله پخیدو په حکله تاثیر مکیدو په حکله مخابره وکړي وس د سپارم د لیک په حکله خبرې کو د ادرا نال د مذکر الیل لارې هغه سپرم چې د ناری نا نه پټناسل غړو کې زیر مشوي د تشکیل کوونکو د جما په صورت کې د خزه تکثیری سیستم ته د دا داخلي د جنسي تمایلات او یا تحریک په وخت کې د تسکیر په اله کې د وینې جریان زیاتیک یعنی دلتا د وینې سرعت نور هم دی لیک د تذکیر علا سفنجی درې سلندري انساج لري زده کو کوونکو چې د کوچنیو خالګاو په واسطه دغه سفنجی حجري یو بل سره جلا شيوي کله چې په کوچنیو خالګاو کې وینې راغونډ شي وینې اټول شي زده کوونکو د قضیب یا تذکیر د عالی د غټوالي سبب کیږي سپارم د انزال په وخت کې د تذکیر له عالی سره خارجيږي د انزالف وختي د منی د هر نل څخه توشوي عضلات هم انقباس کوي او د سپرم د ادرار د نل په لوري باندې دا بیا یعنی د دې سبب کیږي ترسو هم د غ سپرم د ادرار نل لورتا یا د ادرار پر نل لوري باندې دا حرکت وکړي او د تذکیر د عالی د بیخ عضلات منی ادرار د نل د خارج خواته لیک دی ورساله هغه چې منه د موانث تناسلي سیستم کې زیر مشول اسپرم لې وي تخمه سره د لګیدو یا د مرکتر مرحله یا د مرکتر مرحله پورې د لامبو وي یعنې تر هغه وخت پورې د اسپرم حرکت کوي ځکهونکو ترڅو چې په کماله توګه د علمین زولاړي کچیر سپرم تخمې ته د رسیدو وس ونلري القاء صورت نه نيسي په هیڅ سپرم د دې توانایي یا د دې قابلیت ولري ترسوچی تخمې ته ځان ورسوي او تخمه القاء کړي کچیر سپرم تخمې ته ونرسیدست کونکو نو القاء یا د القاء عملیا هم سره نه رسيږي په دې شکل سره ستکونکو د سپرم لیک دی انتقال صورت نيسي شه هم دغه <سؤال> سپارم د منی په مایه کې د د هم دغه منی مایه په واسطه د مذکر جنسه موانس جنسته لیکل کیږي اهم <سؤال> د سپارم د لیکت برخه په دې برخه کې کوم استونز یا پوښتنه نشته نو استاذي برخه یعنی د دې برخه موزاد تاسو په سمته وګورئ زکر نو چې په دې برخه کې کوم استونز نشته ځکه وونکی راځو خپل نن نه نه لاس خلاصو دا چې په کلي شکل سره کوم مهم ټکی او موضوعات پرنننیل وسکه منګول وستل او دموکراتي استکونکو په کلي شکل سره پرنننیل وسکه مونږ د بالغ یا رسیدلی سپرم جوړ په حق له خبري وکړي دا چې یو بالغ یا رسیدلی سپرم د دریو برخو سره تشکیل شوی دی دا درې برخې عبارت له سار ثنا او لکې څخه د تشکیل سرویره پر دی د سپارم سر یو ډول انزیم درلودونکده چې دغه انزیم د القاب وخت کې د سپارم داخلول اسانه کوي هم دا رنګه په ماينزنی برخه کې یو شمیر میټو کندريا وشتوري چې دغه میټو کندريا و سپارم ته همغه د ارټیوور انرژي ورکوي او لکه سړول د ځکهونکو لکه قمتین ته ورتده چې سپارم ته د حرکت یاد خوزيدو وسور کوي بلابرخه متول ول واستله هغه منیو کله چې سپرم د ادرال نار پلوري حرکت کوي دلته په یو ډول یو یا هم دی یو ډول مایي سرګړې کی چې دا مایي د دری ډوله ایکزکران غدو په واسطه سسول کیږي د سپرم مخلوطي دل د هم دغه مایات او ی د هم دغه ترشوهات سر زده کوونکو عبارت لمنې څخه مدې تاسو غو دې د منی کاوره د پروستات او د بلوبرې تل غو دې د څه کوونکو سرویره پردی په دې هم پوښلوست چې د انزال په وخت کې د 3.5 مليلیټر په اندازې مني 430000000 پورې سپرم لري دا خارجي خوک چې رسته كونکو په 1 مليلیټر مني کې د سپرمونو شمیر لشل میلیون څخه کم وي په دې وخت کې د القه خونصاد او بل برخه مو چې ولولسته هغه سپرم لیکدو دا چې سپرم سره ډول لیک ډول کې د ادরারنال د موذکر علی لاره هغه سپرم چې د ناری نه پټناسلېږي بغړو کې د ازیرم شوې د تکونکو د جما په صورت کې د داخلي او یا هم انتقالي او کچيري تشکیل کوو هم دغه سپرم د خزینه او جنس ته انتقال شو هغه وخت القا صورت نسی چې دغه سپرم تخمې ته ورسیږي خو کچيري دغه سپرم تخمې ته نه ورسیږي نو القا دت صورت نن نیسی نو دا ټول هغه مهم موضوعات او چې پنن نیل واسه کې مونږ ول وسله اوس دیموکرات ورچی تاسو کوم پښتنه نه لری او د ننن نیل واسه موضوعات مهم په سماتو ګستکړي اوس راز واست کوونکو کورنۍ دندته دا چې د تل په شان پنن نیل واسه کې مون کورنۍ دندلرو ګرانو زه کوونکو د ننن نیل واسه کورنۍ دند نمودا دا چې بالغ پرم د کوم برخو څخه جوړ شوې ده د لومړی برخه منی سه شېده دا د یو ما پختنه زده کولونکو او د ري ما پختنه هم دا د چسپرم سره داول لیک داول کیک دا د ري پختنه خپل کتابچو کې کی ویل کیي ځوابونه ورته هم پیدا کړی ویل کیي او بل اوراس ټولګي تر اخلي ځان سره یې راوې زمنګ د نناني لوس موضوعات هم دوم راو په د هله چي د نناني لوس موضوعات مو پسمتو کې سکرې وی دي بل درس د پیلوړاندي لنډه د ماخلو